رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن اشرح صدري قرآن. السلام علیکم ملګرو، یو ځلی بیا زما کړي کوډ لیکلان فیسبوک پیج یوټیوب چینل کې تاسو ریکارډینګ کوو. دی خیر سره په دې مقام یا په مدرسه ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ کوډ لیکلان کې موجود یو. یو ځلی بیا مو یو وزټ کړی دی په انگلینڈ برمنگم کی مو یادی سلی خونے کدی مسعود دا یا غیر ریسنٹلی پا انگلینڈ برمنگم کی والد محترمہ پا حق رسیدلی و اللہ پوکتے ہو بشخی، اللہ پوکتے ہو پا بہتر جنتونو کی زیویر کی. نو یا غیر ترور دے پورا مرہومی دے پورا مو یا پا دے مدرسہ کے تقریباً سالور جمعے پا دے زی کے دے قرآن شریف دے خاتم تلاوات احتمامم کڑے ورسرا چکم دنو پا آر جمعہ یو دے گ دے نرے اوری جو بندوباس ہم کڑے ہو. اللہ پوکتے دو خیروتونا پخپل لار کی قبول و منظور کی او دے ثواب دے مرحومی تا یا غیر روح ایسال ثواب دے پورا جی کم نینو اور ورسی. آمین سم آمین. انشاءاللہ تو سمو یا کمپلیٹ ریکارڈنگ کو پا دے اخپل نیٹورک مون دے ویڈیو پخپل مگورے اور نور ملگر و سرم فارورڈ کے برکہ دا ماشاء اللہ نا پیجن ڈی ٹی میں ہلتا بس اللہ پر زرا ہم. آمین آمین. بڑی کی عمر کی بڑا چھ سو نو بس دو خیرو تو سو دو یو دیگ قتل شی جی دو ری جی گرمی گرمی ایدی مدرسی موشمون دی پورا نگه دی دیگ خودی کی جی او بس مو یته جسو کوم د بار نه کومې فیملې وی دی وړو دی پورا سکه سنت صدقه یا خیرات وی دی ریجو په شکل کی وی یا دی فود راشن په شکل کی وی یا نور د سه بندوباس وی نو مو یو ورته لکه دی وړو دی پورا خپل خدمات دلته پیش کو. او بس الله پاک کی مو ته توفیق ماترو کی چې دی پورا دغه سی لاګیا او الله پاک تاسو ته ډیر ډیر اجر دی کی چې دی پورا دمر بندوباس کوي. آمین سوم آمین. ان شاء الله مولانا صاحب خصوصی دعاگانی کئی طول رو نخواهند و طول مسافر تا چه سوکی دی مدرسی سر مدد کرده باز داغ در دیک خودی شد تقریبا حاجی. بس مدرسہ کی موجود ہی وہ مشمون دغدے قرآن شریف تلاوت کئی لگیا دے وہ دو تلاوت مسعود سلیفونی کے لیے یا دو چکما والد محترمہ دوسرے دی برمنگم کے وہ فوچی بھی اللہ پوتی اوبش کی یا دی پورا دی یا دی روح ایسال و سواب دی پورا دو تلاوت لگیا دے انشاءاللہ چھ خاتم ہوشی نو مولانا سے بو خصوصی دو آگانی دی مسعود دا دی والد محترم دی پورا یا غی طولی فیملی دی پورا دی خیر سرکتایی وستو سو دو ویڈیو گو رہی جی ویا لکا دی مدرسی تا سنگی بار نا فیملی مشتا ہوئی دی مدرسی مولانا سے بتا مویا دی قرآن شریف دی خاتم دی تلاوات مویا ہو وہ آگے باقاعدہ بے چکن دن اور خاتم تلاوات دی دے کہ کئی دو وڑو پذریہ حکومت صدقہ چلو جی آتا سو ویڈیو کی گورے ہمو یہ دیم ہوشی مون تا لکر اوڑو اللہ پاک کی تسو کنو تا دیر دیر اجر گیر کی کہ دی وڑو یہ دی مدرسی دا غریبانان یتیمانان کدی کی چکن دا زیر تعلیم دی دلتا کی دینی علم حاصل ہے یہ تو سو پذریہ چکن دن اور دوسرا پورا پورا مدد کی ہوں.
مولانا سید دایو دی ګوریږي چې تاسو د مدرسې ته د ماشومانو لپاره دا تقریبا څلورمه جمعه ده چې روسی دا ایمویا پسلی خونه کلی کې مسعود ده هغې چې کومه والده محترمه په انګلینډ کې برمنګم کې په حق رسیدلې وه وفات شوې وه هغې د رو ایصال و ثواب دپاره تاسو دلته کې دی هغې دپاره د قرآن شریف د ختم اهتمام هم کړی دی خصوصي دواګانې هغې والده محترمه دپاره هغې مغفرت دپاره خصوصی دواګانی هم کوي چې الله پاک ته او بچی مړ الحمدلله رب العالمین العاقبت المتقین الصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء المرسلین آمین یا الله رقم ختم قران چې واشه په خپل دربار یې الیاکی قبول او منظور کړي آمین مسعود بای دی خپل والدې محترمې پر د سمرم چې کم دې صدقه وکړي دا ټول صدقه په خپل دربار یې الیاکی قبول او منظور کړي آمین دې ټول ختمونو تلاوتونو دې صدقو برکات سره یا الله یې مغفرت نصیب کړي آمین قبر یې الله منور او مطهر کړي آمین قبر یې الله جنت دې چونه باغ چاوا ګرځي امين دې کې منزلونه ورته آسان کړي امين او یا الله جسمرم لغښنه ده شوي په خپل فضل او کرم سره ته معاف کړي امين دې جسمرم مردگان دي ټول ثوابونه یا الله غته ورورسه امين ټول قبرونه یا الله منور او مطهر کړي امين دې ختمونه دې صدقو برکات سره یا الله غټول مریضانو ته روغ صحتونه ور نصیب کړي امين شفای کامل اجل مستمره ورته ور نصیب کړي امين شفای کامل اجل مستمره ورته ور نصیب کړي امين الله ټول تکلیفونه پریشانه مصیبتونه ختم کړي امين یا الله عزت دې حیا د پاک دمنه ولا ژوند ورته نصیب کی امين عزت او د بیاد ژوند نه وساتي امين بخپل بچو باندې یا الله خوشاله کی امين بچی دنا فرمانه بد ملیو نه وساتي امين بچی ورته یا الله په دنیا په اخرت کې سترګو یا خواله وګرځي امين یا الله حسین حسد نه وساتي امين شر پسند شر نه وساتي امين دشمنه او بدیو نه وساتي امين یا الله ظالمانو ظلم نه وساتي امين جادوګرو او تعویذګرو شر نه وساتي امين یا الله جیلونو عدالتونو سپټالونو نه وساتي امين جولای یا الله د خوشاله او نډکه کی امين غمونو دردونو پرشنه مصیبت بتونه نه وسات امين بل مولانا سی به موږ سره چې په دې مدرسې کې سمرم بار مسافر رونه خويندې مدد کوي دې نه علاوه نورو مدرسو جمعتونو کې کار خیر کورونو کې خور غریب سره سپیشلی هغه مسافر رونه ته چې کوم نه خصوصي دواګانې هغه بول باج دی پوره هغه چې سمره وو فوچي وی خلک دی هغه دې پوره او هغه ټول فیملې دې پوره دواګانې وکړي سمرا مسافر رونه خویان دي کای مونږ مدرسې سره تاون کای کای نور مدرسو سره کای کای مسجدونو سره کای خور غریب سره کای بیمارانو سره کای مسکینانو سره کای یا الله دې ټول صدقات په خپل دربار یې الیا کې قبول او منظور کړي امين ټول بدله یا الله دې په دنیا او آخرت کې ویر کړي امين یا الله دې ټول صدقات په خپل دربار یې الیا کې قبول او منظور کړي امين دې صدقو برکات سره یا الله دې سمرا مریضانو ټول ته روغ صحتونه او نصیب کړي امين شفای کامل اجل مستمره او ته یا الله نصیب کړي دې ټول صدقو ثوابونه یا الله دې مردګان ته ورسې امين دې صدقو برکات سره دې یا الله دې قبرونه منور او مطهر کړي امين او یا الله چې چا بچینه ټول بچنه کمال او صالحین بچی ورته ویر کړي امين چا بچینه فرمانه یا الله نه فرمانه بد ملیو نه ورته وساتي امين یا الله خپل والدینو پر سترګو اخواله وګرځي امين ټول مسافرونه خویان دې چې څه قسمه صدقې کوي یا الله دې سمرم دې شری حاجتونه د زرار مونږ نه یا الله توربانی علیم او خبیر ذات یا الله خپل غیبی خزانه پورا کړي امين یا الله حسینی حسد نه وسادي امين شر پسند شر نه وسادي امين دشمنه او بدیو نه وسادي امين یا الله ظالمانی ظلم نه وسادي امين یا دوګرو د تعویذګرو د شر نه وسادي امين یا الله جیلونو عدالتونو سپټالونو نه وسادي امين او یا الله د هر قسمه فتنو نه وسادي امين عزت د حیات پاک دمنه ولا ژوند ورته نصیب کړي امين د عزت او د بعد ژوند نه وسادي امين مناسب بستو سو خصوصي دواګانې او کې خلګا په انګلند کې موجوده ټیم کې دا کرونا وایرس یو نوی بیماری په شکل کې بیا راوچته شوی په یوه کې ډیر بیماران پروت دي په سپټالونو کې په کورونو کې موږ د کلی خلک په هغه بیماران دی هغه تخصصي دواګانې او کېږي چې سمره مریضان دی الله ټول ته شفای کامل اجل مستمره او نصیب امين خصوصي تور باندې دا کرونا وایرس بیا کم دی بیماری راغلی دی الله په خپل فضل او کرم سره نه غزاګونه لري امين چې سمره مؤمنین مسلمانان په دې بیماری کې مختلا دی الله ټول ته روغ صحتونه او نصیب امين شفای کامل اجل مستمره او ته یا الله او نصیب کی امين یا الله خپل رحم او کرم ور باندې او فرمای امين یا الله د خپل عبادت دی پاره د خپل اطاعت دی پاره او ته یا الله روغ صحتونه او نصیب کی امين یا الله موږ د زابونه نه وساتي امين یا الله چې موږ د کوم ګناهونو په د غزاګونه په مونږ باندې راغلي هغه ګناهونه ورته معاف کړي امين یا الله ګناهونه ورته په خپل فضل او کرم سره معاف کړي امين صلی الله علی النبی الکریم وعلى اله واصحابه اجمعین امين ها خټک د مو سره غلل او خټک د ای چیز کني لغونه کې شورت غونه کې دا وزم کوم نو خټک د تموکاوی کوم خټک د ایسه پکې
بس خدای په دې رشید بای جوړ کی امين خدای په دې نعمت الله جوړ کی امين خدای په دې شیار بای جوړ کی امين ټول ټول بیماران خدای ټول میمیر مسلمان خدای په بیماری ته اسمان ته وکړي یا الله امين خوش به ډېر غټ بیماری دې ډېر هغه دې خوش به کنه امين او ودغه دوا مې وکړه ټول مسافر ته بس اخیری همت پر دوا سلامونه ډېر مهرباني خټک پس دې خیر سره تاسو ته مو یو کمپلیټ ریکارډینګ وکړو په دې خپل نتورک زما کړي کوټلي ګلان مونږ او مولانا سے پکی خصوصی دواگون مویاد مسعود دا چی کما مرحوم والد محترم و یغی دی رو ایصال و ثواب یغی مغفرت دی پورا خصوصی دواگون مشوی یغی فیملی دی پورا دین ایلوا چی کما موجودہ ٹیم کی بیماری دا پٹولا دنیا و نے کرونا وائرس یغی دی پورم دواگون مشوی بلکہ ٹولو مسافر رو نو خوند دی پورا چی سوک مو سرا پاری او کار خیر کور کی ساخلی خصوصی دواگون مشوی الله پوکتی دغه دواگون په خپل دار کې قبول او منظور کی امین سو امین روز به پکې مو یا دما خلو ان شاء الله بنوي کلیپ سره بیا زیری جو تراغي پورې اجازه ته خلو الله حافظ الله پامون